هر محفل چې بو لاګي او کلاو او د صوابي نمائنده زموږ مشر زموږ جرګي په مشران مشمار سردار علي سردار را چې داسې محفل ته به دار چارو مخ کې ځان رسول او بیمار پروت نو ټول ملګرو ته دا بلنه ده او دعا درخواست دی شرعي د شخصیت لپاره یې درخواست دی چې دعا وکړي چې یو څو شعرونه چې تاسې زما نه بېلولې لارې تاسو زمانہ بیر اولی لاری ما خود بیا ځان تب کتل لاری او چا هم منزل راته نه خودلو چا هم منزل راته نه خودلو مونږ به زکه بدلولی لاری او د خار په ګرم بازارونو کې بو سړی نه هیر شوی د کری لاری او چا ورته وی چې تا جانان برازي هغي سحر نه بیا سارل لاری او ستانه باخ واشي لاسم خلق وی زمون ستار واخ واسی لازم خلق وی زمون په دم غرل تل لاری او دو زمون تر کور چای سمد شوی زمون تر کور چای سمد شوی د پوری چم نه نړی دل لاری او مونږ چیر مو فن تشا کلمو څنګه بخبل راو تل لاری او د کلی یو مشر په نه سنوي د کلی یو مشر په نه سنوي چې زور اور ولا نسل لاري او دا سړی خاص چې جن وهله خله دې سړی خپل ته نیولې لاري او مونږ چې کله نن دې لاري شلو مونږ په بل ته خودلې لاري او تا زمون جونګړه په هم نه زایدا زمون جونګړه په هم نه زایدا دچا محل نشي متلې لاري او غي نن دا په سلام کړه هغه وی نن دا زمون بیل لاري او ټول ځان کړ کې چې نه ایت زمون په بر سره سیدلې لاري او د چا په پلوډو په سینې نه تلې کې په خپل را مستلې لاري مهرباني د ذکر کې په پندوار کلام نه بس ما اکبر شاه بندیمان